قرآن مجید د انتہائی عظمت د پر دمر کافی دا جدا د رب ذل جلال کلام دے دا صفت دے دنیا کی تاسو غری سمر سے زونه دی کعبہ دا انبیاء علیہ السلام دی پرشتی دی دادا کائناتو کی جو سمرم سے دی مقدس دی اگر ٹول د دی خپل مسلم عظمت باوجود دا مخلوق دے دا اللہ رب ذل جلال لیکن قرآن مجید دا مخلوق نہ دے قرآن مجید دا اللہ دا ذات نہ سیوا سے نہ دے دا اللہ صفت دے دا اللہ دا ذات پوری قائم دے دبان دیر سر مخلوق اطلاق نہ کی گی انبیاء علیہ السلام درجہ دیر بلند رہو چھتا دا خانہ کعبے درجہ دیر بلند رہو چھتا دا فرشتو درجہ دیر بلند رہو چھتا دا کائناتو کی جو سور مقرب سے جو رہی دے مقرب ہستیانی گوری ردیو درجہ مسلم دا ردیو عظمت مسلم دے ردیو فضیلت مسلم دے لیکن د دې باوجود ته هم عقیده لرې زه هم عقیده لرم چې دا د الله رب ذل جلال مخلوق دی د الله رب ذل جلال پیدا کړی دی لیک قرآن د رب ذل جلال کلام دی د رب پیدا کړی نه دی دا مخلوق نه دی دا د رب ذل جلال د ذات سره تعلق ساتي دا د رب ذل جلال په ذات پورې قائم دی دا د رب ذل جلال د ذات نه جدا نه دی د دې وجې نه د تر هیڅ عظمت او فضیلت نه رسیږي الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نعوت الجبروت في نعوت الجبروت عن شوائب النقص وسمات والصلاة على نبيه المؤيد بساط حججه وواضح بينات وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هداة طريق الحق وهماتي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن حجة لك أو عليك وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انتہائی محترم مسلمانان ورونو قرآن مجید د الله رب ذل جلال اخرنے کتاب دے قرآن د الله رب ذل جلال کتاب هم دے او د الله رب ذل جلال کلام هم دے دا د الله رب ذل جلال د ذات سره تعلق ساتی او رب ذل جلال ته هر هغه کس چغره د قرآن مجید سره مشغولیت لري د دې سره تعلق ساتي چاہے اگر دغه قرآن مجید ازده کړه کوي چاہے اگر دغه قرآن مجید نور ته ښایي چاہے اگر دغه قرآن مجید الفاظ صحیح کوي یا د دې معنا ازده کوي د دې په مطلب باندې ځان پوه کوي یا دغه قرآن مجید د مدرسو د هغې د درسګاهونو خدمت کوي رب ذل جلال د ټول قسم خلق چې قرآن مجید سره په صدر رج کې تعلق ساتي په صدر رج کې قرآن مجید سره مشغولیت سری د قرآن مجید سره محبت لري رب ذل جلال د دغه کس سره انتهایی محبت لري زموږ ډېر لوی عالم تیر شوی دی مولا منظور احمد نعماني صاحب رحمه الله هغه په خپل کتاب کې لیکي مثال ورکوي خپل یو واقعې ذکر کوي او اوله کې لیکي الله رب ذل جلال خدا تشبیه او د مثال نه ماورا دی لیس کمثله شیء فی الارض ولا فی السماء لم یکن له کفوا احد زمونږ عقیده خو د هغه په باره کې دا ده لیکن د سمجاوهلو او د پوهې د پاره هغه مثال ذکر کوي وایي ډېر کرته مولا نعماني صاحب رحم الله لیکي وایي ډېر کره ته ما خپله باندې کتلي دي چې یو کس زما لیکلی کتاب په غور سره ګوري زما دغه کتاب ډېر په سوچ سره او د ځان پوه کولو په نیت باندې د دې زما کتاب مطالعه کوي دا زما کتاب یې اغستی وي ویل کله چې ما کتلي دي نو زما په زړه کې د ډېر زیاته خوشحالي راغلې ده د دغه سړي سره زما محبت پیدا شوی دی
د دغه سړی سره زما یو داسې تعلق قائم شوی دی جوړ شوی دی چې دغسې محبت او تعلق کله د نږدې رشتہ دار سره د یو قریبي دوست سره هم زما نه دی جوړ شوی. اوس تاسو سوچ او اندازه ولګوئ چې کله موږ د رب ذوالجلال کتاب را اخلو، د رب ذوالجلال دغه کتاب تلاوت کوو، د رب ذوالجلال دغه کتاب زده کړه کوو، د رب ذوالجلال دغه کتاب نورو ته ورخایو، د رب ذوالجلال دغه کتاب خدمت کوو، د رب ذوالجلال دغه کتاب د زده کوونکو سره محبت ساتو، د رب دغه کتاب د خودونکو سره محبت ساتو، د هغوی ضروریات پوره کوو، د هغې دپاره سوچ او فکر کیو، رب ذوالجلال بر دغه کس سمر زیات خوشحالی، دغه کسر به سمر محبت لري، دغه کسر به د رب ذوالجلال سمر نزدې تعلق جوړیږي. د قران نه د رب ذوالجلال سره د تعلق جوړولو د قران مجید نه بل لوی ذریعہ نشته. او که تاسو وګورئ د دې قران مجید د انتهایی عظمت لپاره دومره کافی ده چې دا د رب ذوالجلال کلام دی، دغه صفت دی. دنیا کی تصور سمرہ سے زنہ دی کعبہ دا، انبیاء علیہ السلام دی، پرشتی دی، دادا کائناتو کی جو سمرم سے دی مقدس دی، اگر ٹول دا دی خپل مسلم عظمت باوجود دا مخلوق دے دا اللہ رب ذوالجلال. لیکن قرآن مجید دا مخلوق نہ دے، قرآن مجید دا اللہ دا ذات نہ سیوا سسیز نرے، دا اللہ صفت دے، دا اللہ دا ذات پوری قائم دے، دبان دیرے سر مخلوق اطلاق نہ کی گی. دا انبیاء علیہ السلام درجہ دیر بلند در اوچھتا دا، دا خانہ کعبے درجہ دیر بلند در اوچھتا دا، دا پرشتو درجہ دیر بلند در اوچھتا دا، کائناتو کی جسو رم مقرب سیزو رئی دے، مقرب ہستیانی گوری، دا دیو درجہ مسلم دا، دا دیو عظمت مسلم دے، دا دیو فضلت مسلم دے، لیکن دا دے باوجود تہم عقید لری زہم عقید لرم چی دا دا اللہ رب ذوالجلال مخلوق دے، دا اللہ رب ذوالجلال پیدا کرے دے، لیکن قرآن دا رب ذوالجلال کلام دے، دا رب پیدا کرے نہ دے، دا مخلوق نہ دے، دا دا رب ذوالجلال دا ذات سر تعلق ساتی، دا دا رب ذوالجلال پا ذات پوری قائم دے، دا دا رب ذوالجلال دا ذات نہ جدا نہ دے، دے وجہ نہ دت رہی سز عظمت او فضلت نہ رسی گی. دے وجہ نہ علماء کرام فرمائی دے قرآن مجید تا پا مخ دا زمک باندے دیر لوی فضلت حاصل لے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فضل کلام اللہ علی سائر الکلام، دا اللہ رب ذوالجلال دا کلام، دا اللہ دا صفت فضلت دا پٹول کلام انہوں باندے دغسی دے کہ فضل اللہ علی الخلق، لیکن اللہ فضلت پا مخلوقات باندے، بس اللہ رب ذوالجلال پا مخلوقات باندے سمر لوی فضلت لری، دا مخلوق با مقابلہ کی دا خالق سمر لوی عظمت دے، سمر لوی حیثیت دے، سمر لوی شان دے، سمر لوی مرتبہ دا، دغسی دا رب ذوالجلال دا کتاب عظمت، دا رب ذوالجلال دا کتاب مرتبہ دا، دا نور و کلامونو پا مقابلہ کی چاہی اگا کلام دا ہر سسر تعلق سا دی، چاہی اگا کلام دا ہر چاہ دے، دا غیب پا مقابلہ کی دا تحسی سے حیثیت حاصل لے، دسی درجہ ورتا حاصل لے، دسی مرتبہ ورتا حاصل دا، لکہ سنگ چا رب ذوالجلال تا پا مخلوق باندے حاصل دے. تا زوگو رہی دنیا کی سمر کتابوں نے دی، اگر سینس کتاب دے، اگر طب کتاب دے، اگر انجینئرنگ کتاب دے، اگر ہر سسر جی تعلق ساتھی دغ کتاب پاگر ٹولو باندے غور دے ذکر دے تعلق در رب ذوالجلال سرد دیو جینا دغ قرآن ازدکون کو بارکم نبی علیہ السلام فرمائی خیرکم من تعلم القرآن و علم، پتاسو کی در طولو نا بہترین کسا گا دے چی دا قرآن مجید پا خپل ازدکڑی نور دے ورخائی، دا دے قرآن طالب دے یا معلم دے، دا پا طولو کی غور دے وجہ صدا چونکر دا کتاب پا دورو کلامونو باندے دا کلام دمر لوی حیثیت لری، دمر لوی مرتبو عظمت لری، لکہ سنگ چا رب ذوالجلال اگا پا مخلوق باندے لری، نو دا سی دا قرآن ازدکون کے، دا قرآن سر تعلق لرون کے، اگا دا نورو کلامونو دا نورو کتابونو دا ازدکون کو دا، دا غید خدمت کون کو دا طولو نزیاد دا دے مرتبو حیثیت. او یو بل وجہ علماء دا لکلی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چا اللہ دنیا ترابلی ہو
دغه په فرایزو کې د ټولو نه لویه فریضه دا وه چې قرآن مجید به د رب ذوالجلال نه حاصلوو، د جبریل علیه الصلاة والسلام په ذریعې سره به ورته راتلو، د وحي په ذریعې سره به ورته راتلو، او بیا به نبی علیه الصلاة والسلام د مخلوقاتو ته رسوو، مخلوقاتو ته به یې زده کوو. د ټولو نه اول د قرآن زده کوونکی هم رسول الله صلی الله علیه وسلم و، د ټولو نه اول مخلوقاتو ته ښودونکی هم نبی علیه الصلاة والسلام و. د دې وجې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه فریضه، د نبی علیه الصلاة والسلام هغه پیغمبرانه وظیفه، اگر دغه کس حاصلی څوک چې د قرآن خدمت کوي، قرآن زده کوي، قرآن نورو ته رسوي، دغه قرآن مجید د هغې خدمت کوي، د هغې د مدرسې او د هغې د تعلیم خدمت کوي، د دې وجې نه دغه کس تر ټولو نه زیاته لوی فضیلت او مرتبه حاصل ده. د دې وجې نه خو که تاسو په یو بلې پیرایي باندې سوچ وکړئ، دا قرآن مجید دی، د سره د څه تعلق چې راغلی دی؟ رب ذوالجلال عظمت ورکړی دی، رب ذوالجلال مرتبه ورکړی ده. تاسو وګورئ په کومه شپه کې چې دا قرآن نازل شوی دی، د هغې په باره کې رب فرمایي لیلۃ القدر خیر من الف شهر، دغه شپه د زرو میاشتو نه غوره ده. په کوم میاشت کې چې دا نازل شوی دی شهرون، دغه قرآن مجید چې په کومه میاشت کې نازل شوی دی، د هغې په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه میاشت کې رب ذوالجلال یو پرس په اویا پرزو قبلی، یو نپل په پرزو باندې قبلی. دا د کومې پرشتې په ذریعې سره چې نازل شوی دی، هغه پرشتې رب رسول رب ذوالجلال قرآن مجید کی صفت کی، انه لقول رسول کریم ذی قوت عند ذی العرش مکین، په کم ذات باندې نازل شوی دی، هغه امام الانبیاء دی، هغه په ټولو انبیای کرامو کې اوچته مرتبه لري، شان لري، عظمت لري، رب ذوالجلال پر کائناتو کې مبوس کړی دی، د ختم نبوت تاج یې هغه په سر باندې سجاو کړی دی. دغه قرآن مجید په کومه علاقه کې چې نازل شوی دی، د کومې علاقې پر تعلق دغه قرآن سره راغلی دی، لا اقسم بهذا البلد، قرآن مجید کې رب ذوالجلال په هغه علاقې باندې قسم خوري، یعنی د کوم سیز تعلق چې ورسره راغلی دی، هغه که زمانه ده، هغه که مکان دی، هغه که یو ذات دی، رب هغې ته عظمت ورکړی دی، رب ورته مرتبه ورکړې ده. بیا تاسو اندازه ولګوئ د کومې ژبې تعلق چې قرآن سره راشي، د کوم دماغو تعلق چې قرآن سره راشي، د کوم زړه تعلق چې قرآن سره راشي، د کوم انسان تعلق چې قرآن سره راشي، رب به دې ته څومره عظمتونه ورکړي. دې وجنه د قرآن د زده کوونکي او د قرآن د خودونکي مرتبه د ټولو نه اوچته ده، ذکر د تعلق د رب د کتاب سره دی، د رب د کلام سره دی، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه وظیفه سره دی. دې وجنه دا کتاب دومره پر اثر دی، دا د رب کتاب دی، د رب کلام دی، دا دومره پر اثر دی، دا اثر نه ډک دی. یقین وکا دا قرآن مجید د عربو ډېر سخت سخت خلک و، انتہائی سخت خلک و، لیکن کله چې قرآن واورېد هغوی ټینګ نه شو، ایمان یې راوړ. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې مشهوره، هغه خلکو دا مشهوره کړې ویل دا لیونی دی، مجنون دی. د مکې مکرمې نه بهر یو کس اوسېدو، دی به علاج کوو د لیونو، مفسرین ذکر کوي. دلته چې پته ولګېده چې مکه مکرمه کې یو کس راپاسېدلی دی، او هغه دا قسمه خبرې کوي، لیونی دی او یتیم هم دی. د نبی علیه الصلاة والسلام خوا ته راغی، ورته یې وراره ما دغسې اورېدلی دي چې ته یتیم یې، تم دغسې پاتې شوی، اوس د تا دماغي حالات ګډوډ دي، زره بهر نه راغلی یم، زه مفت د تا علاج کول غواړم. نبی علیه الصلاة والسلام ورله شکریا ادا کړه، بیا ورته وویل ویل ته زما دا خبرې واوره، که دا چېرته د لیونو خبرې وي بیا بېشکه زما علاج به وکړي، ته زما خبرې واوره. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته قرآن شروع کو، هغه لوی طبیب، هغه لوی معالج، هغه لوی حکیم چې کله د قرآن واورېدو هغه هم ټیک نه شو، هغه ایمان راوړو، هغه راغلی په دې غرض چې د الله د پیغمبر علاج وکړي، لیکن کله چې قرآن واورېدو د هغه خپلو دماغو علاج وشو، هغه ځینه ووتو. دا قرآن مجید و، دا چې کله جنات واورېدو ان سمعنا قرآنا عجبا یهدی الی الرشد، خپل قوم ته دلته خو ایمان راوړو، بس له دومره اثر وکړو دیو ټینګ نشو،
ایمان راوړو دا خپل قوم ته لاړو هغوی ته ویل مونږ دسه قرآن اورېدلی دی چې دا د مخلوق کلام نه دی دا هدایت طرف دا انسان ته نیغه لاره ورښي پوره بیان کې قرآن مجید 29 وباره کې الله نازل کړی دی هغه جنات هم ټینګ نه شو هغوی ایمان راوړو بیا خپل قوم ته لاړو عمر فاروق رضی اللہ عنہ واقعہ تاسو اورېدلی ده دا چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قتل پسې ووتو تر ورسره ده لیکن کله چې راځي په لاره ورته اطلاع میلاویږي خور د ایمان راوړی وښي د ایمان راوړی د هغوی دروازې تر ټک ټک دروازه ټکوي او دومره په غوسه کې راننوځي چې په خور هم ګزار کوي د وښي ګریوان ته هم لاس وراچوي په هغه باندې هم ګزار کوي راوته بس ہی را دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا قتل بس راوته دے لیکن کل چر قرآن مجید آیتونا ہوری کل چر قرآن مجید تلاوت ہوری اگر سخت عمر سخت زلو والا عمر اگر ٹھیک نشو اگر مرتب اللہ کتاب ما ترا مخیط کئی اگر عمر چی رسول اللہ پا قتل بس راوته لے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا شہید کولو بس راوته ہو کل چر قرآن ہوری اگر پا سخت زلو پا سخت عمر باندے اگر قرآن اثر کے غیمان روڑو تو مجبور کئی دغه قرآن مجید چې کله د حبشی نه عیسیان راغله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وفد راغی کیناستو قرآن مجید و مسپاره کې بیان نقل کړي دوی چې کله قرآن واورید وای دا سمع ما انزل الی الرسول ترى اعینهم تفیض من الدمع کله چې هغوی قرآن واورید وغه عیسایانو چې حق بکې و انابت بکې و د حق د قبولولو صلاحیت بکې و انابت بکې و هغوی په وري ته ورته تسلیم شو له سترګو نه اوښکو داري وهلې ایمان یې قبول کړو کله چې د عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه ته کې چې دا د یهودو لوی لوی مولایانو د نصوارو لوی لوی مولایانو دا لیکتاب هغوی چې دا قرآن راوړو هغوی ټیک نه شو ویل یقینا دا د الله کتاب د ایمان یې راوړو فضیل ابن عیاض رحمه الله دا ډېر لوی مشهور بزرګ تیر شوی دی پوره ژوند او زندګي یې دا په حرم شریف کې تیره شوې ده دلته ناسو پورا ژوند او دومره لوی ولی الله دومره ولی یو ځل بادشاہ هغه وایي چې هغه وخت بادشاہان هم نیکان خلکو زموږ بادشاہانو غونته کې نه وو یقینا د هغه وخت بادشاہانو ته چې څومره لوی اولیا وو دا زموږ او ستاسو د زمانې عام بزرګان هم نه رسیږي یو ځل ورته احساس وشو چې یاره زما زړه سخت شوی دی زه ورباندې سر نه کوي ولې جړا نه راځي حلال کې مونږ تاسو ته د سوي دغه قرآن مونږ ورو څومره سختې خبرې یقین وکړه دې ځکه واورو دې نه بار لاړ شوي سم نه د زړونو دومره سخت شوي دي دومره تور شوي دي یقین وکړه یو چا په جنازه باندې دی روانې هلته هم دا د دنیا په خبرو کې مشغول دي د چا په جنازه کې روان دی دلته هم په دا لاره کې دی غیبت کوي دلته هم په دا لاره کې دی د دنیا خبرې کوي دلته هم په دا احساس نه کېږي زړونه زموږ دومره سخت دا دومره تور شوی دی یقین وکړه دته د ګناه احساس نه کیږي الان کې کله یو سړی چې رښتیا مؤمن وي کنه کله چې یو سړی رښتیا مؤمن وي دا زړه یقین وکړي چې انسان نه ګناه وشي دا زړه په دې باندې ډېر سخت خفه وي احساس ورته وشي درد ورته وشي نه دا مت راشي انسان ته او چې کله نیکي وکړي دته خوشحالي میلاویږي الله دې معافي وکړي زموږ څه حالت دی کله چې په بازار کې چاته دوکه ورکو د یو چا نه غلطه پیدا شل کو دې زړه ته سرور او خوشحالي ملاویږي د څه حالات شروع دي در افغانانو مهاجرینو چې دا روان کړي دي اول خو دغه ظلم دی دلته دومره وخت او زمانه تیره کړه ده بیرې سر پر وباسې را وښو ژوند او زندګي دلته وشوله او بیې که وباسې د ویستلو خو دا طریقه نه ده په کومه طریقه باندې چې وباسې هغوی ته وخت ورکه یو کال کې وځئ و چې تا ټول په یو ځای شروع غریبانو ته گاڑی نه ملاویږي لاره نه ملاویږي نن بے اثرې په هغه پوره علاقو ځای په ځای باندې غریبان ولاړ دي ولې د انسانان نه دي د ظلم او د بربریت او د وحشت دا نظر ټوله دنیا کوي زموږ رونه دي دلته چې څوک نفرتونه خوري دلته چې څوک د فیسبوک په ذریعه د میډیا په ذریعه هلته را باسي کې پاکستان پسې خبرې کوي
دل طرح باسی گی افغانستان پس خبری کی مون ټول یو مسلمانان یو مون د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان یو مون مسلمانان ټول بخبلو کی رونه یو دا که په مشرق کې ده دا که په مغرب کې ده دا که په شمال کې ده دا په جنوب کې ده دا مسلمانان ټول بخبلو کی رونه دي یو رور ببل رور باندې ظلم نشي کوله یو رور دبل رور تکلیف نشي برداشت کوله یو رور دبل رور هغه بد حالت نشي برداشت کوله رور خو هغه چې خپل ځان تکلیف ته نيزي خو بل رور ته هغه د تکلیف نه بچ کی لیکن موږ ستاسو تعصبات او لسانیت او دا تقسیمات چې کوم په موږ کې شوي دي دا کوم عصبیتونه دا کوم لس د ژبې په بنیاد د ملکونو په بنیاد د علاقو په بنیاد دا کوم نفرتونه چې زموږ په منځ کې راغلي یقین وکړي زموږ دین او اسلام دې حد ته رسېدلی دی موږ تر ټولو نه اول د ژبې موږ تاسو پښتون یم هغه پنجابی دی موږ تاسو د ټولو نه اول اولنین څه شی دی زره پاکستان یم دیر افغانستان دی زره سعودي عرب یم دیر پاکستان دی موږ تاسو تر ټولو نه اول خپل رواجونه خپل لسانیت خپل دغه تعصبات اولین حیثیت لري قرآن دویم حیثیت لري موږ تاسو ته دغه سیزونه اولین حیثیت لري د رب حکم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم موږ تاسو ته دویم حیثیت لري موږ خپل لسانیت او دا سیزونه دا تعصبات دی حتی رسې دی وجه نه تباهۍ سره مخامخ دا څوک چې د میډیا په ذریعه لګیا دي یقین وکړه دا د پاکستان سره محبت کوونکي نه دي دغه طرف نه چې لګیا دي دا د افغانستان سره محبت کوونکي نه دي څوک هم چې دغه مسلمانانو کړه د پاکستان دی کړه افغانستان دی دلته د پنجابي او د پښتون په نوم باندې دلته په نوم په افغانستان او د پاکستان په نوم باندې نفرتونه پیدا کوي ظلمونه کوي یقین وکړه نه د هغه خاورې سره محبت کوونکی دی نه د دې خاورې سره محبت کوونکی دی یقین وکړه دا سړی کفر ته خدمت کوي دا مسلمانانو خدمت نه کوي دا د دین او د قرآن خدمت نه کوي دا د جاهلیت هغه حد ته رسېدلی دی دا د ابو جهل پر لار باندې روان دی دا د محمد رسول الله په لار نه دی روان او بیا موږ خلک هغه غریبان بله ورځ په دغه میکته فیسبوک کې یو چا هغه پوره بیان هغه علاقې والا ورکړو د یو کس نه پوره کور پوره هر څه دی په 16 روپۍ باندې وسولې هغه غریب مجبور دی حالانکه حدیث کې راځي د یو چا د مجبورتیا نه به غلط فایده نه حاصلې موږ خپل حکومت ته وایو کوم زموار خلک دی هغوی ته ظلم مه کوئ دوی ته وباسې خامخا به وخت ورته ورکوي داسې په ظلم سره 50 کاله اتیا کاله هغوی دلته تېر تلله اوله خو بحث هم هغه ته قانوني حیثیت ورکړې دلته د هغوی کاروبارونه دي دلته د هغوی رشته دارۍ دي ما سره یو دلته تعلق ساتي پرون یې ما ته ټلیفون وکړ ما ورته سره ګپ ما ورته څنګه ته نه یې تللی ما ته یې ویل خو لفظونه بالحال وکړه ډېر مجبور شو ټول رشته داران هم لاړه خو مړی ژوندی خو بیر هغې سره نه شو کولی بیا مجبور هم شو هلته د هغوی رشته داریانې دي دلته د هغوی دلته جدادونه دي دلته کاروبارونه دي ته چې دغسې په یو ځای باندې وباسې هغه هر څه تباه کېږي نه ټیک د غلط او صحیح بار چا کیا هغوی کې شته دی موږ کې هم شته دی دې وخت کې د یو بل سره نفرتونه د کفر پیدا کوي پاکستان د افغانستان خلاف کې افغانستان د موږ ټول مسلمانان یو کې پنجابی دی که پښتون دی اګه افغانۍ دی اګه پاکستان موږ یو مسلمانان یو دا تعصبات زموږ په منځ کې راوستل یقین وکړه دا کفر کار دی چې مسلمانان په خپلو کې وجنګ همدردی وکړي دغه خلکو سره خیرخواهی وکړي دغه خلکو محبت مظاهره ورسره وکړي شپېته ویا کاله دي ساتلي د هغوی په زړونو کې محبت ور دی ملک ور دی خاورې دې خاورې ځان بچی ګڼو تا چې اوس په دغه سې حالت کې وکتل چې راغې د بچو د بچي ورنه بلارو پاتې کیږي د هغوی کاروبارونه تباه کیږي د هغوی نه رشته داران ګډوډېږي یقین وکړه دا بستا محبت نه وړي دا به دښمني به په زړه کې پیدا شي برحال مارس کو وزیر ابن عیاض ما خبره دا کوله مونږ چې یو بل چا ته مجبورۍ نه غلط فائده حاصل کړو مونږ چې د یو چا سره ظلم وکړو مونږ چې د یو دوه مسلمانان په خپلو کې جدا کړو مونږ چې دا قسمه ظلم وکړو زیاتې وکړو زموږ زړونه په دې خوشحالېږي زړونه ته احساس هم دغه ګناه نه کېږي چې څه مې وکړل مرل قاضي وزیر ابن عیاض رحم الله یو چا ته وویل ولی الله وګوره یو عالم وګوره چې زه ورته ورشم هغه بادشاه ورته وي دغسې څوک وګوره چې زه ورته ورځم ما ته نهځم د یو چا خوا ته لاړو اثر یې پرې ونه کړو بل چا خواله بل فضیل ابن عیاض رحم الله یو څوک ورچا ورته دی وروخلو بادشاه دروازه راغی دروازه ټکې ټک ټک ورته من فی الباب دروازه کې څوک دی هغه ورته جواب ورکړي بادشاه دی
فوزیل ابن عیاض ورته جواب ورکړ د بادشاہ ما سره څه کارې زما دروازې ته راځي هغه ورته عزتمن سړی څوک د خپلې دروازې نه واپس کوي د دروازه ګلاب کړه او دا څنګه چور سره لاس ملاو کو فوزیل ابن عیاض رحم الله صفتونه یې نه کوي دا لاس د بادشاہ و که نه نرم و دا لاس یې ورته وایي تباهي د هلاکت دی دغسې لوړ لاس دپاره د جهنم د اور نه دومره خبرې په هغې باندې اثر وکړو بے هوش شو وروسته هوش کې سره بیا ورته وي خبره ده ته پته هم نشته چې دا را سره پاره راغلی بیا ورته څه پیسې مېزې پیس کړې ته ورته واپس لې ورته دا والا دا ردی مستحق څوک چې ردی مستحق دی دا هغوی ته ور ورسوه دا لا ودرې په دروازه باندې ولاړ دی ښځه ورته دننه دا خبرې اورېدلې دي بیبي ورته وي خور نه به دې اخېستې وی که نه کور دا ضرورتونه دي مشکلات دي مجبوریان دي هغې کې به دې په کار راوستې وی بادشاہ په دروازه باندې آواز اوري هغه ورته بیا دروازه ټکې ورته وي دا سیس قبول کا دا هغه زګینې همسا ته لاسته وي تله تر اوسه زما په دروازه باندې ولاړې دا فضیل بیا دا لوی ډاکو ډاکو شوکې به یې کولې ډاکې به یې کولې یو ځل یو کور ته ور واوړېدو مفسرینو دا واقع نقل کړې ده معتبر مفسرینو نقل کړې ده په یو کور باندې دی ور راوړي او مفسرین نه کې د عاشقو په یوې جنۍ باندې په یوې ښځه باندې د هغه د شپې په تیاره کې د هغه ښځې د دیدار دپاره د هغه د ملاقات دپاره د هغې په دیوال باندې راوړي ناڅاپه د قرآن د آیات په وګورو باندې لګېږي الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله آیا وخت نه دی راغلی چې د مؤمنانو زړونه د قرآن په اورېدو سره ویریږي دا جزی اختیار کی دا منونکې جوړ شي قفزیر ابن عیاض رحم الله چې واورېدل نو دې په جواب کې بلا یا رب خدان آو زما رب بالکل هغه وخت راغلی دی په هغه ځي باندې په دیوال باندې ودرېدو راواپس شو چې بلا راځي یو خالي کنډر راځي دې دې ځای کې ودرېدو سوچ کوي دې ځای کې یو قافلې والا ځي خو په دوران کنډر کې دې وسار شوي دي چې د شپې دا تیاره ختم شي بیا به روان شو دې قافله کې یو کس وایي فزیر ابن عیاض یې نه دی لیدلی ورته وایي سفر شروع کړه هغه ورته یې نه صبر وکړه اسې نه فزیر ابن عیاض په لاره کې مونږ وګوري هغه ډاکو زمونږ قافله لوټ کې وشو کوي دې چې واورېدله وایي ښه په دا شپه کې هم د الله مخلوق زمانه محفوظ نه دی هلته قرآن ورباندې اثر کړی زړه بدل شوی دی همدا هغه ځګې نه راغی فزیل ابن عیاض چې کله قرآن واورېدو هغه فزیل ابن عیاض یا ډاکو د خلکو عزتونه لوټ کول د خلکو مالونه لوټ کول د خلکو سرونه کټ کول یا هغه فزیل ابن عیاض کله چې قرآن واورېدو هغه زړه بدل شو مونږ تاسو باندې قرآن اثر ولې نه کوي اول خبره خو دا ده مونږ په قرآن پوهېږو نه چې دا قرآن څه وایي راته او دوی مونږ قرآن ته راځو کله نن سبا فیسبوک نه څوک پاریخ دی وزګار دی سلو کې 98% خلک په قرآن نه پوهېږي چې د قرآن کیسه دي بس نن سبا خو دا غوره برکت یو کتاب دی چې سهار به سورت یاسین وایو چې ورځ هم ښه وي قرآن به خپلو محبت کوو ورسره څوک مړ شي هغې ته به قاریان صاحبان راولو د قرآن ورته ولولي د دکان او د کور ابتدا کوم قرآن به ورته ولولو ټک ده دا ټول څیزونه په خپل ځای کوه ده دین انکار نشته دی لیکن دا قرآن د دې لپاره نه دی راغلی دا یو دستور دی دا یو ضابط حیات دی دا ما اوتا ته وایي ما زده کوي ما باندې ځان پوه کوي ما به خپل ژوند او زندګۍ کې رافظ کوي قرآن د دې لپاره راغلی دی یقین وکړه نن قرآن عدالت ته هم ګورې چې دا قرآن صرف د قسم ورکولو دپاره دلته پروت دی نن ته ورشه جرګمارو سره دا قرآن هغه صرف دغه قرآن جرګمار راواخلي د قسم دپاره نن ته ورشه نن دغه قرآن زما استا په جمعتونو کې د عمل دپاره د زده کړې دپاره نه دی د برکت دپاره پروت دی مړو ته کورونو کې هغه د برکت دپاره د لوستو دپاره پروت دی کاش کې دغه جج صاحب ته پته ولګېږي دا قرآن د قسم دپاره مه راخله دا قرآن ایستګه بدی باندې پیسلې وکا کاش کله جرګمار څوک بدی پوهې کی دا قرآن د قسم د پاره مرا خلا دا قرآن ایستګه بدی قرآن باندې پیسلې وکا ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون چا چې د رب کتاب پیسلې ونکړه د رب کتاب د قانون منلو نه انکار وکړو رب پرمای د سړک کافر د مسلمان نشکید مونږ خو ول قرآن را اخلو نه که قرآن را واخلو او قرآن باندې پوهېږي ګنا 98% مسلمانان نه پوهېږي بده او صرف دا المیه نه ده چې نه پوهېږي بي المیه دا ده چې د احساس مورته نشته رئیس ولې نه پوهېږم المیه دا سوچ هم ور سره نشته چې بده قرآن زده کول غواړي بده ځان پوهول غواړي دې قرآن ته وخت ورکول غواړي بده کتاب باندې خپل وخت او مال لګول غواړي
احساسم چا سره نشته دی وجره محترم د قران سره زمون تعلق ختم شوه دی ربط ختم شوه دی پر دنیا کې مسلمانان مظلوم دي مشکلات سره مخامخ دي یقین وکا تر کله پورې چې مسلمان قوم ته قران ته وخت نه ورکړي په دغه قران باندې ځان نه پوه کړي دا قران په خپل ژوند او زندګۍ کې نه نه پیس کړي تر هغه وخت پورې خو رزلی دل خهلت کېدل ای خیال استو محال استو جنده سلی اون توب دی ادی وجه نزوانانو قرآن تا وخور کئی دی قرآن الفاظم ازده کئی پا دی قرآن با نزانم پوه کئی دی قرآن دا مدرسو خدمت و کئی ادی قرآن دا ازده کون کو سر نور خودون کو سر محبت و کئی دغا محبت ستا دغا شوق و ستا دغا طلب دا بتا جنت ته وزي ان شاء الله دا وستا دنیا جوړه کې ستا اخرت به جوړه کې صرف خپلول تر جهنم نه نشي بچ کولې صرف د خله داوی تر تا اگر جهنم نه نشي بچ کولې صرف د قران سره ظاهري تعلق اگر تر تباہی او بربادی نشي بچ کولې کمه تباہی او حالات چې روان دي یقینا دغه سی به نورم تباہی ته ورنه وز الله دې وساتي دیو جن محترم زمون مسلمانانو د ذلت په اسباب کې یو لوی سبب د غره سره قران سره تعلق ختم شوه دی الله دې زمون سره کې احساس پیدا کی الله دې مونږ صحیح مسلمانان پیدا کی او د قران سره د صحیح محبت صحیح تعلق زمون نصیب کی کم چې صحابه کرامو ته نصیب شوه او اخر دعوانا الحمدلله.